ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو قربا اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. جرمني دفاع وزیر له خپل حکومت له دوی سره د کارکونکو افغانانو منل غوښتي دي. د جرمني دفاع وزیر وایي کله چې جرمني ځواکونه له افغانستان څخه وځي دا د جرمني مسؤلیت دی چې له دوی سره همکار افغانان په ناخوندي ډول یوازې پرېنږدي. په افغانستان کې له ډېره زر جرمني سرتیرو تر څنګ 300 افغان کارکونکي په دندو بوخت دي. امریکا له چاپیریالي بحران سره د مبارزې په برخه کې موافقه وکړه. د امریکا د پخواني ولسمشر ډونالډ ټرمپ اداره د اقلیمي بدلونونو سره د مبارزې په اړه له هغه تړونه ووت چې په 2015 کال کې په پاریس کې شوی و، خو د ولسمشر جو بایډن اداره په جنوري کې وخت له رسېدو سره سم بیرته دغې موافقې ته شامله شوه. نهاج د سوبلی کلی د استانبول تاریخي ناسته کې د طالبانو د نه ګډون پرېکړه د افغانانو د تمې خلاف کار دی او د افغانستان د سولې او ثبات یو تاریخي فرصت ضایع کوي. هیواد دولتي ورځپاڼې بیا لیکلي د ټولو بهرنیو ځواکونو وتو په ملي او نړیواله کچه غبرګونونه راپارولي دي. او ولسمشر اشرف غني په یوې خبري غونډه کې په پاکستان ته په اشارې ویلي دي، دوستي کوي که دښمني، انتخاب ستاسو په لاس کې دی.